له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتلو چاره به د اګست تر 21 نیټې بشپړه شي. د امریکایي پوځ مرکزی قومندانۍ یا سینټګام وایي چې له افغانستانه د ځواکونو د ایستلو چاره 95% تکمیل شوې او د راتلونکي اګست میاشتې تر 21 نیټې به بشپړه شي. د مرکزی قومندانۍ په بیان کې افغانستان ته د لویو درستیزانو کمیټې د مشر جنرال فرانک میکینزي د وروستي سفر یادونه شوې او زیاته کړې ده چې په دې سفر کې له افغان دولت سره د امریکا د دوامداره پوځي مرستې په اړه وروستي معلومات شریک شوي دي. د دې سفر یو مهم اړخ د افغان ځواکونو هوایي ملاتړ بلل شوی او د میکینزي له قوله ویل شوي چې امریکا اوس هم پر طالبانو خپل هوایي بریدونه زیات کړي، خو که طالبان بریدونو ته دوام ورکړي نو امریکا به د لوړې کچې هوایي ملاتړ ته دوام ورکړي او دا ملاتړ به له کابل او له افغانستان بهر د امریکا له پوځي اډو کیږي. په دې وروستیو کې یو ځل بیا امریکا د افغانستان پر فضایي حریم د B-250 ډوله الوتکو پروازونه پیل کړي او دغه راز په ځینو سیمو کې بمبارونه هم کړي چې د طالبانو په شمول د عامو خلکو د تلفاتو لامل ګرځېدلي. طالبانو بیا په وروستیو اعلامیو کې ویلي چې په افغانستان کې د امریکا وروستي هوایي تحرکات او بمبارونه د دوحې تړون خلاف دي او ښې پایلې به ونه لري.